ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم کمالو ته لر څه چې ګورو یاره کښېنئ چې بس پروګرام راټول کړو چې ځو ښه د ایمان او د یقین خبرې وکم لاړ سم تورو ته د سپین خبرې وکم په ما هره ورځ الزام د کوپر لګي ځکه هر څومره د دین خبرې وکم ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زما نه رو بریتونو له تاو ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکم بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه کوم د دغه تنظیم د ملګرو ډیر ښایسته پروګرام یې را جوړ کړو تاسو ستړي شوي یئ زه په هر پروګرام کې وایم چې ماله خبرې نه راځي نو بس ډیره مننه ستاسو د ناستو ملګرو کومه او شعرونه درته وایم ناوخته دی تاسو هم ستړي شوي یئ او مونږ ته هم لار پرته ده شور مه کوئ بس شعرونه درته وایم او بیا به ځو ښه چا جام په لاس د میخانې سره تصویر ویستی دی چا په احرام کې د کعبې سره تصویر ویستی دی ګنهګار دواړه دي خو دغه سړی ډېر ګنهګار چا چې د پاک نبي روضې سره تصویر ویستی دی خوا کې یې لیک و چې دا تا سره خوند نه کوي چا یو پښتون له د بستې سره تصویر ویستی دی نظم درته یو زوړ وایم چې ما ته به کله کله مور یوه قیصه کوله او د قیسې سره به یې دا یوه ټپه کوله لمه یو تر بل زارېږئ دنیا د غم ټالی وهي ورانه بشینه زه لا ماشوم وم زما ذهن پې کار نه کو خو د قیسې د اورېدو نه مې انکار نه کو قیسه دې سر وخوري قیسه مې اډو یاده نه ده خو ټپه راته رایاده شوله د باران شپه راته رایاده شوله یو حادثه راته رایاده شوله چاوی نن بیا په پیښور کې دماکه شوې ده چاوی نن بیا په ښایستونو باندې اور پورې دی چاوی نن بیا په سرو ګلونو باندې اور پورې دی د ډېره درده مې سلګۍ وړې وړې وکړې دومره بېوسه وم چې ځان ته مې خیرې وکړې چې دا سړی څوک دی دا لیونی څوک دی دا چې هم ما وجني هم تا وجني هم ځان وجني بس انسانان لیوني شوي انسانان وجني دا چې په غیږ کې د اسمان لمنو اور نیولی دا جوړې بیا چا سرو تنکو ګلو ته لور نیولی ای بس دی ښار پرېږده روزګار پرېږده حالات ښه نه دي ما درله کلي کې په خپل ګاونډ کې کور نیولی غزل درته وایم چې زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی زه هم له ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی زه هم د ده غوندې دی هم له ما په شان برباد دی ټوله نړۍ کې سیوا لر او بر افغان برباد دی امن تمام جهان له غواړم خو حساب دې وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی امن تمام جهان لغواړم خو حساب دی وشي چې ډېر کشمیر برباد که ډېر وزیرستان برباد دی استاد د محله سیلاب څنګ وکي په غره ورسم شي زما د سو ساسکي باران سره مکان برباد دی ستا د محله سیلاب څنګ وکي په غره ورسم شي زما د سو ساسکي باران سره مکان برباد دی دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی دی په غلا نه دی په ډاکه نه دی په قتل نه دی په دولت شته دی خو بدبخته په ایمان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو ویې خندل یو ښکلي چغې کړې وې راشئ منیر جان برباد دی د یو چا عکس را سره ولیدو چغې یې کړې یو ښکلي چغې کړې چې راشئ منیر جان برباد دی پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد پښتانه لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول اشنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړه لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا د بنو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد او ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد
ستا د نقاب لوګې زما صادر زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد دا وطن چا آزاد کا نه یو خبر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړې او د تش په سر زنده‌باد د مختار حیران په غوښتنه دغه څو ټپیزې کوم نیازه کو بیا به بس کو ښه دغه دوه شعرونه د نیازک خان په فرمایش باندې او دته د نیازک خان ته د ډالۍ وي چې د اوسپنو د غرونو درمیان راغلی یم په مینس کې د سټک او د سندان راغلی یم د جنګه مې توبه ده او د جنګه توبه وکړه راوړی مې په سر درته قرآن راغلی یم او څو شعرونه به نور درته ووایم چې په لپه کې شعرونه یریږي یاره یوه لپه دعا کې اسمان راونغښتو په سترګو کې شیبې شیبې باران راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه ویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو چا ونه لیدو پټې راله راکه ویل دا خرڅ کا زما په زوړ رومال کې پیزوان راونغښتو د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې سې یارانو رانه ځان راونغښتو د جیب نه مې خبر شو چې جنا صاحب پکې نشته نو درې سې یارانو رانه ځان راونغښتو زما دې دومره مینې ته یې ونه کتل لاړو یوې غلط فهمۍ رانه جانان راونغښتو او دغه څو ټپیزې دوه درې ویم او بیا بس کومه دغه به رانه هېرېږي یار رنگ دی وخلې وار خطایې چې د زړه غلې نو باچایې یا چې په نصیب کې بد چایې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دی رنګ سپین دی نه دی سترګې غټې دي نه او غټې دي نه پشړق باران دے خالی وران دے موسم حسن ته حیران دے نیم نو لرے یم ارمان دے یا پلاری د نیم کلی دے خان دے لوری پړې د غالګي پخپو کوینا او پخپو کوینا دل وړ غرونو په سر ګرځا زوګه تګه نهر ګرځا ګریوان شلې دل بهر ګرځا یدا مرور مرور ګرځا کمی رضا کړې د اند وزوي بایما او زوي بایما سور شال بای پزان پسې راخ ک بابا لالا وچ پیر بابا لت لک دیوان بابا للاړه چې پیر بابا لت لک دیوان بابا للاړه بس ته کنه نه یاد ما به انتظار خوري ته د خاران رازه تا خود خامار خوري یاره دوره زور می نیشتم یاده